لمن بدا نبی علیہ السلام د محبت پری نگدم تر قیامت پری نگدم تر قیامت جوندن هغ جوندن دے چی پترز دے د حضرت رب ور بکڑی جنت رب ور بکڑی جنت چی منا دا نبوی اللہ بپی راضی وی چی ہر سمر عاصی وی کئی ہر سنگ مازی وی کئی ہر سنگ مازی وی چی منا دا نبی وی اللہ بپی راضی وی چی ہر سمر عاصی وی کئی ہر سنگ مازی وی کئی ہر سنگ مازی وی نو پخپل گناہنو پخپلو گناہنو کڑی توبہ پا صداقت رب ور بکڑی جنت رب ور بکڑی جنت جوندن هغ جوندن دے چی پترز دے د حضرت رب ور بکڑی جنت رب ور بکڑی جنت صفت کوي قرآن نیاز بندے د سبحان مل مدلا مکانا لوی رب ورکڑ شان لوی رب ورکڑ شان یہ صفت کوي قرآن نیاز بندے د سبحان مل مدلا مکانا لوی رب ورکڑ شان لوی رب ورکڑ شان نو کوي بشفاعت کوي بشفاعت زمون پورزی د قیامت رب را بکڑی جنت رب را بکڑی جنت جوندن هغ جوندن دے چی پترز دے د حضرت رب را بکڑی جنت رب را بکڑی جنت غوار مددار گلا ستاخ کل رخسار گلا رب نپا بار بار گلا او یہ دزڑ قرار گلا یہ دزڑ قرار گلا غوار مددار گلا ستاخ کل رخسار گلا رب نپا بار بار گلا یہ دزڑ قرار گلا یہ دزڑ قرار گلا غوار مددار گلا ستا خول رخسار گلا رب نپا بار بار گلا یہ دزڑ قرار گلا یہ دزڑ قرار گلا نو اللہ میں دی نصیب کڑی اللہ میں دی نصیب کڑی پہ اخلاص تا محبت رب را بکڑی جنت رب را بکڑی جنت جوندن هغ جوندن دے چی پترز دے د حضرت رب ور بکڑی جنت رب ور بکڑی جنت یا ٹولو کی اعلی نبی امام الانبیاء نبی ستا پا مخرنا نبی ہو رب کدا دنیا نبی یا رب کدا دنیا نبی ٹولو کی اعلی نبی امام الانبیاء نبی ستا پا مخرنا نبی ہو رب کدا دنیا نبی یا رب کدا دنیا نبی نزار شم حبیبا زار شم حبیبا دمر لوی لری عظمت رب را بکڑی جنت رب را بکڑی جنت جوندن هغ جوندن دے چی پترز دے د حضرت رب ور بکڑی جنت رب ور بکڑی جنت ورز د قیامت چشی خلق ټول په هیبت چشی ټول بوي نفسي نفسي
یا قهر د قدرت چشي او قهر د قدرت چشي ورځ د قیامت چشي خلق ټول په هیبت چشي ټول بوي نفسي نفسي قهر د قدرت چشي یا قهر د قدرت چشي نو غم کې په سجدا او غم کی په سجده با نبی پروت وی دا امت رب را بکړي جنت رب را بکړي جنت ژوندون هغه ژوندون دی چې په طرز دی د حضرت رب را بکړي جنت رب را بکړي جنت یا شکرنا ہزار بار کرم د کردگارا نصیب کرتا جگ برتا د خوږ نبی دیدار یا د خوږ نبی دیدار نه خوږ نبی دیدار شکرنا ہزار بار کرم د کردگار نصیب کرتا جگ برتا او د خوږ نبی دیدار د خوږ نبی دیدار نو قسم دې چې پمینا قسم دې چې پمینا د نبی کې دې راحت رب را بکړي جنت رب را بکړي جنت لمن بدا نبی علیہ السلام د محبت پرې نګدم تر قیامت پرې نګدم تر قیامت ژوندون هغه ژوندون دی چې په طرز دی د حضرت رب ور بکړي جنت رب ور بکړي جنت لمن بدا نبی علیہ السلام د محبت پرې نګدم تر قیامت پرې نګدم تر قیامت پرې نګدم تر قیامت ګرانو قدرمنو په فرمایش د هوم سټوډیو پروډکشن د سابقه گلوکار چې اوس الحمدلله د الله جل شانه په فضل او کرم سره د مدرسې طالب العلم دی د جناب تاج اکبر صاحب په आवाज د نبی علیه الصلاۃ والسلام صفت وړاندې کیږي د دین علاوه د هر قسم اسلامی نعتونو نظمونو د ریکارډینګ د پاره د هوم سټوډیو خدمات ترلاسه کولای شي د رابطې نمبر دی 0346 941 4470